راشد خان د شاهد افریدي لور ته نوم غږ کړی. آیا دغه نوم د افریدي خوښ شوی او که نه؟ آیا جایزه به راشد خان وګټي او که نه؟ دغه ویډیو را سره تر پایه وګورئ، په ډېر څه به پوه شئ. ګرانو مینوالو السلام علیکم. د افغانستان ملي لوبډلې مخکښ لوبغاړی راشد خان د پاکستان کرکټ ملي لوبډلې پخوانی لوبغاړی شاهد خان افریدي نوې زیږېدلې لور ته نوم غږ کړی دی. د پاکستان کرکټ ملي لوبډلې پخوانی لوبډل مشر او تجربه لرونکی آلراونډر شاهد افریدي چې یو مهال د پاکستان ملي لوبډلې د ملا تیر و او ډېره چټکه توبهونه به یې کوله، پنځمه لور یې زیږېدلې ده. شاهد افریدي نن په خپل ټویټر باندې یو انځور خپور کړی و چې په هغه انځور کې ورسره یوه کوچنۍ ماشومه په غېږ کې وه او همداراز نورې څلور لوڼې هم ورسره په انځور کې وې. شاهد افریدي دغه انځور ته لیکلی و چې پنځمه لور یې زیږېدلې ده او هغه پرې د خدای پاک شکر ادا کوي. خو له هغه څه وخت وروسته بیا شاهد افریدي په ټویټر باندې یو بل ټویټ وکړ چې زما د څلورو لوڼو نومونه د ا نه پیلیږي، نو د پنځمې لور لپاره مې هم د ا نه نومونه وړاندیز کړي. هر نوم چې زما خوښ شو هغه کس ته به بیا ډالۍ هم ورکوم. په دې لړ کې نورو ډېرو خلکو هم د شاهد افریدي د نوې زیږېدلې لور لپاره نومونه غوره کړل. نو په همدې وخت کې افغان لوبغاړی راشد خان هم د شاهد افریدي لور ته نوم غوږ کړ. راشد خان د شاهد افریدي یاد ټویټ ته په ځواب کې ولیکل چې آفرین نوم پرې کېږده، معنا یې هم زړور یا زړوره ده. نو دوستانو ستاسو څنګه خوښه ده؟ آفرین نوم به ښه وي او لاندې په کمنټ کې موږ سره خپل نظر شریک کړئ. تر بیا بلې ویډیو د الله په امان په دعاګانو کې مې یاد ساتئ.